پا پیغمبری نمختا پٹول مکال پی زندلی خلق شی دی دون دی زتمن انسان نار شد کام ستاو پس لو سالو ملوی چه کلایی دا دی اسلام اولا دی لا اله الا اللہ کلیمی دعوت دا کسا دی پیغمبری دا ټول خلق کات شو آغا خپل خپلونی ها خپل ترین ها اجره د د سارا شای بلکی هر چوک د د دا عبدالله چې مرشوی و بیا د د د خپل تر سارا کوری ابو لهب چاند پچان و زنه خبر شول چې دا مرش دا ابو لهب زکه یې د خدای بدولای هم بیان کړی دی چې دا چشتر مړی خالی کافر نه و بغیرت او دا نور په نبی علیه السلام ویلوړ وي د هغې رشتې د وینې په وجه دا بغیرته په دا بل لرې ویلوړ و دا غاس یې تراب کړل ابو جیل دې تا دا نور تا بوتیره محمد د نبی علیه السلام ولیې کاټ شوې څمانې لکه بې ولې سټکای دی نن سبو څوک چې چا زامن نه وي دا ښځې دا داسې کیسې ډېر کړو چې سړی پرېږده دا بې ولې سټکای دی دا سو دوه سترګې دي چې پټې شیار شایې بیا د میش دي دا کیسې وکړې چې بې ولې پروردګار عالم په دغه حالات کې نبی علیه السلام ته تیر سورتینا ها پا ود دو حاکی چه زوتو تا دم را صدر کوا چه تو پی روزی شی لی عالم نشرح لکا دا دی نبی علی سلام دی خوشوله دی تسالی دی پورا دا سورت کی خدای پاک دا کو چه دی خویایی چه دی دنیا نا کات شا ایت ولیه نشتا لکا بی ولیه یو سٹکای بلکه از زمانی ها ختم شول بس د سار سره کیسه دوار شای ختم دی حالانکه زه و تو تا دمره ډیر خیر کثیر در کوم انا اعطیناک الکوثر په مقام معظمه کې نزل شوی دی دا سورت نوم یې الکوثر دی مو در کړی دی و تو تا ای پیغمبره الکوثر کوثر د کثیر مبالغه دو خو ډیر بې انتها ډیر لیکن صرف ډیر نه چونکه د یو دا ویل چې د غونډې خیر د عزاد د هر نوم نمیز هر څه شي نه کټ شه نور دا مطلب شه چې بې انتها خیر زه تو تا درکوم و درکړی دی ای پیغمبره آغا به انتها خیر حقیقت خبره دادو چې د نبی علیه السلام په ژوند کې نبی علیه السلام دا ولیدله چې د ده دین چې کوم ده پېښ کړی و څومره عالم ته ورسېده قرآن چې په دا کې کوم علمینه دي د ټولې پیغمبرونې د دین او اصول کوم حکمتینه دي دا پروردیګاری عالم دمره علمی نه چې ټولو انسانونو ته دمره خدای نه دی ورکړي بلکې د نبی علیه السلام په دا جاهل په ماحول کې بې تعلیمه ماحول کې نبی علیه السلام چې کوم انقلاب راوستلی دی د خیر د شګړې چې د هغې د لوونو غوندې انسانونو نه یې فرشتې جوړې شوې دا یورپ د کافر یې مانی په لندن کې لویه لویه د علم تعلیمي یونیورسټي دو نوم یې د نبی علیه السلام پیش کړی دی په دغه بنیاد باندې نبیوله یې نه مانی چې پیغمبر دی لیکن دا مانی چې داسې انقلاب تنه تنها د خیر راوستل چې د خلکې غونډه غلط رواجونه یې ختم کړل داسې بیا چا نه دي کړي نور د ده دا خیر بیا د ده دا دین چې د هغې په نتیجه کښې چې یو داس وخت و چې خپل لیڼهیې ویژلې بل ورې بیا داس وخت شه چې یوه بولو دا کوښښ کړ چې خیر دی ځکه د تندې مړ شه چې دا بل یې وت شي د ده د اصحابې اخلاق بیا صرف د دغې دنیا نه په قیامت کې کوثر په د محشر په میندون کښې نبی علیه السلام ته یو تلو ورکړی شوی دی یا یو نهر ورکړی شوی دی په کثرت حدیث کې ردري بي ایبه یې په سودنه سپینې په اورنه سړې په ګیمننه خوږې او د لوندې چاکیمې په یوه غږ شې
لوند خور او یا نبی علیہ السلام وی چې مشک غوندې بی یوی او د هغې کوڼکې لکه ویلل ګاچ کې کوڼی وی او کوڼی یې ملغلرې یاقوت زبرجد دا سره شنه غلمي چې یو ور هغه به وتشي دا انسان بیا په عمر د تندې سره نه مخامخ کیږي چې تژیږي د تای به حاضرې وي دا جنت زندګي دو دغه کوثر یوه ویله په جنت کېدو د نبی علیه السلام هغه نهر کوثر یې بولي یو دا حوض کوثر مخشر ته د هغې نه غرغلېدو لکه څه دوی ته چې نلکۍ بوزي اکشې ها نبی علیه السلام دغه کیسه چې کنارې یې د سرې زرې دي دننه ملغلرې یاقوت دا د هغې بازرۍ د کوڼې په انداز باندې دا پروردگار عالم آپ د کوثر کې ده کوثر صرف دا معنا نه چې حوض کوثر کوثر دا معنا چې بې انتها ډېره شګړې او بیا نن دا شګړې چې په دا دمره کولینا نه د ورستې د نبی علیه السلام د هغه نسل سیدون د زامن یې نه شول پوتې د لیر نه یې حضرت حسن حسین دنیا د هغې سیدونو د احترام نه ګډ ډکه په دغې لمبر څوک ویایي چې زه نسبت کو چې د نبی علیه السلام سره یې څه نسبت ولګي د ابو جهل د ابو لهب د داسې ولیې وختلې چې نن آنوم په چا کښې دې زیاړی بولي دا خبره خدای پاکو انا اعطیناک الکوثر مدر کړی دی تو ته ای پیغمبره بې انتها خیر او شګړې په دنیا په آخرت کې فصل لربک وانحر ته عبادت کا لمینځ کا د خپل رب وانحر او د قربانۍ نحر هکا عبادتی نه کې بنیاد لیا هغه دی چې وجود پې ستړیږي لیا دعا هم هغه دی چې پاکې سړي پیسې مول لګیږي دا دوه سره پکښې روغلل ان شانئک یقینا د تو دشمن شانئ اخته ویایي چې دشمن وي او هر وخت کې د تو هغه بې عزتي نقصان ضرر غوړي ان شانئک بېشکه دا دشمن د تو پهغه وخت کې لیا تر قیامته پورې چې د نبی علیه السلام او د نبی علیه السلام د دین د تعلیمات دشمن وي هو الابتر دا هغه بې ولیې سټکای دی د دغو نوم نشان ختم وي نوې دا سرداري وي نوې دا مشري وي نوې بدشاهي وي نوې افسري وي چې نوم یې څوک وخلي په بد انداز باندې وي وخلي د ابولهب د ابوجهل دی نوم نشان ختم شه واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین آمین الہ العالمین د قرآن کریم علمینا د مشپه نصیب وګرځوي پروردګارا بیا په هغه باندې میر عمل کوونکي وګرځوي ارحم الراحمین زتا دا د قرآن